ورونه د حلقې پر قسم سره ومشلوي او خمچه او تر هغې وروسته ګوته دي د ارغوي و خواته ورټولي او کت کي او د شهادت ګوته د لوړه د اسمان و طرف ته پورته کي او د الا الله په ویلو سره دي بیرته د شهادت ګوته کښته کښیږدي. دا اشاره سوه. په لمانځه کې دیارلسم سنت د فرضي لمانځه تر دوو اولو رکعتو وروسته په پاته رکعتو کې الحمدلله ویل، خو بې له فرضو د نورو ټولو لمانځو په ټولو رکعتو کې د الحمدلله او سورت ویل لازم دي، خو صرف په فرضي لمانځو کې تر دوو اولو رکعتو وروسته په پاته رکعتو کې د الحمدلله ویل سنت دي. څوارلسم، د امام د پاره د تکبیراتو او سمع الله لمن حمده او سلام په لوړ اواز سره ویل سنت دي. پنځلسم، په آخره ناسته کې تر التحیات وروسته د درود ویل او تر درود وروسته داسې یوه دعا ویل چې د قرآن مجید او سنت مطهره د الفاظو سره مشابه وي، لکه اللهم ربنا تر آخره، دا هم سنت دي. شپاړسم، د السلام علیکم و رحمت الله ویلو په وخت کې راسته او چپه طرف ته د مخ ګرځول سنت دي، او د دواړو سلامو په وخت کې به امام په خپل سلام سره د خلقو ملائکو او صالحو پیرانانو نیت لري، او مقتدی به پر دغو سربیره په کم طرف کې چې امام وي هغه به هم په خپل سلام کې نیتوي، او که مقتدی د امام پر برابری ولاړ و په دواړو سلامو کې به د امام نیت هم لري، او که چا یوازې لمونځ کاوه نو به په دواړو سلامو کې یوازې د ملائکو نیت لري. او اوس به د لمانځه مستحبات چې آداب هم ورته ویل کیږي درته بیان کم. اول، د نر د پاره د تکبیر تحریمه په وخت کې ورغوي د لستونو څخه را ایستل مستحب دي. دوهم، د دوو پښو په مابین کې د څلورو ګوتو پر اندازه فاصله پرېښول. دریم، یوازې لمونځ کوونکي ته په رکوع او سجده کې تر درې واره زیات تسبیح ویل مستحب کار دی، که پنځه واره ووایي، که اووه واره ووایي، که نه واره ووایي، خو تاق به وي. څلورم، په ولاړه کې د سجدې و ځای ته کتل، په رکوع کې د قدمو و شاته کتل، په سجده کې د پزې و نرمۍ ته کتل، په ناسته کې و خپل ځیګر ته کتل، د راسته سلام په وخت کې و راسته اوږې ته کتل، او د چپه طرف سلام په وخت کې و چپه اوږې ته کتل. پنځم، د ارژمۍ په وخت کې د خولې پټول. شپږم، څونه چې ممکنه وي پر هغه اندازه د ټوخي منع کول. دغه شپږ کاره د لمانځه مستحبات او آداب وه. اوس به څو متفرقه مسائل درته بیان کم. اوله مسئله، که یو چا په لمانځه کې الحمدلله ونه ویل، بلکې یو سورت یا یې یو څو آیاته وویل، یا یې الحمدلله وویل خو سورت یا نور څو آیاته یې ونه ویل، یا یو څوک په درې په څلور یا درې رکعتې لمانځه کې د دوو رکعتو تر ادا کولو وروسته نه کښېنستی، فورا و درېیم رکعت ته ولاړ سو، یا دا چې کښېني خو التحیات یې ونه ویل، په دغه ذکر سوو ټولو حالاتو کې که ده دغه کار په قصد سره کړی وي فرض یې ادا سوه، مګر لمونځ یې ډېر ناقص دی تر داسې اندازې چې بیرته راګرځول یې واجب دی. او که یو د دغو کارو په سهوه ځینې پیښ سي په سجده یې سهوه سره یې لمونځ پوره کیږي. دوهمه مسئله، که یو څوک د سلام ګرځولو په وخت کې السلام علیکم و رحمت الله و نه وایي، بلکې د یو چا سره یې دفعتن په خبرو شروع وکړه، یا په یو بل داسې کار مشغوله سي چې هغه د لمانځه ماتوونکی وي، هم یې دغه حکم دی، یعنی لمونځ یې ډېر ناقص ادا سو. درېیمه مسئله، پس له الحمدلله کم از کم باید درې آیاته وویل سي. که یو چا یو یا دوه آیاته وویل نو دې وکتل سي، که دغه یو یا دوه آیاته د درو کوچنیو آیاتو پر اندازه وه لمونځ یې صحیح دی، او که تر درو کوچنیو آیاتو لږ وه لمونځ یې ناقص او هغه د مخنۍ حکم یې. څلورمه مسئله،
که یو څوک د رکوع څخه راپورته سو سمع الله لمن حمده یې ونه وایه یا یې په رکوع او سجده کې تسبیحات ونه ویل یا یې په آخره ناسته کې پس له اتحیات څخه درود شریف ونه وایه یا یې د اللهم ربنا دعا ونه ویل په دغه ټولو حالاتو کې لمونځ جائز او کامل دی خو ترک د سنت یې وکړي سنت یې پرېښو پنځمه مسئله که یو چا د تکبیر تحریمه په وخت کې لاسونه و غوږو ته نه کړه پورته لمونځ یې جائز دی خو سنت یې پرېښول شپږمه مسئله د لمانځه په هر رکعات کې باید بسم الله الرحمن الرحیم وویل سي او بیا الحمدلله ووایي اوومه مسئله لمونځ کوونکی باید په سجده کې پزه او تندی دواړه پر مځکه کښېږدي که یو چا تندی پر مځکه کښېښاوه او پزه یې نه کښېښول لمونځ یې جایز او مکروه دی او که پزه کښېښول تندی یې نه کښېښاوه لمونځ یې نه صحیح کېږي بېل د عذر د حالته څخه یعنی که دا کار د عذر په خاطر وکړي بیا یې لمونځ صحیح دی اتمه مسئله که یو چا د فرضو په دوو آخرو رکعتو کې تر الحمد لله ورسته صورت هم ووایه لمونځ یې بالکل صحیح دی هیڅ تاوان پکښې نشته نهمه مسئله که یو څوک د فرضو په دوو آخرو رکعتو کې الحمد لله ونه وایي بلکې درې واره سبحان الله ووایي یا د الحمد لله د ویلو پر اندازه پټه خوله ودرېږي لمونځ یې صحیح دی مګر د الحمد لله ویل سنت او بهتر دی لسمه مسئله هغه لمونځونه چې په هغو کې قراءت قرار ویل کېږي باید لمونځ کوونکی دغه خپل قراءت ویل په خپله واوري که په خپله لمونځ کوونکی خپل آواز وانه وري لمونځ یې نه دی صحیح یولسمه مسئله لمونځ کوونکی په خپل لمانځه کې هر صورت چې د ده خوښه وي هغه دې ووایي یو صورت دې نه خاصوي چې په پلاني لمانځه کې پلانۍ صورت وایه که یو څوک د یو معین لمانځه دپاره یو معین صورت خاص کې دا کار مکروه دی دولسمه مسئله دوهم رکعات باید تر اول رکعات اوږد نه وي دیارلسمه مسئله ښځې به لمونځونه بې له جماعته تنها ادا کوي او که بیا په جماعت سره ادا کاوه امام به د سب په مابین کې درېږي او که بیا ښځې د نورو و جماعت ته حاضر سوې د نرانو پر برابري به نه درېږي بلکې د نرانو تر شا به سب جوړوي که یوه ښځه د نر پر برابري یعنی د نر و بغل ته پر مانځه ودرېده او امام د ښځو د امامت نت کړی وو نو د دواړو لمونځ فاسد دی څوارلسمه مسئله که د لمانځه په مابین کې د یو چا اودس مات سو اودس دې تازه کړي او لمونځ دې د سره راوګرځوي او که لمونځ د هغه ځای څخه شروع کړي چې اودس یې مات سوی وو هم جایزه ده په دې شرط چې بې له اوداسه څخه به بل داسې کار نه وي کړی چې د لمانځه فاسدونکی وي اوس به د قراءت ویلو په متعلق یو څه مسائل درته بیان سي اوله مسئله په صحیح ډول سره د قرآن مجید ویل واجب دی هر حرف باید په خپل مخرج کې ادا سي د دوو مشابهو حروفو په مابین کې باید فرق واضح او ښکاره سي که یو څوک ځینې حرفونه صحیح نسي ادا کولی مثلا د لوحا پر ځای کوچنی ها وایي یا د سا پر ځای سین وایي یا د صاد پر ځای سین وایي د هغه دپاره مشق او تمرین کول لازم دي او که د دغه حروفو د زده کولو او صحیح ادا کولو دپاره کوشش ونه کړي ګناهکاره دی او لمونځ یې نه دی صحیح البته که تر کوشش کولو وروسته یې بیا هم صحیح نه سوای ادا کولی هغه معذوره بلل کېږي دوهمه مسئله که د قرآن مجید ویونکی د بې پروایی په خاطر د دوو حروفو د فرق او مخرج مراعت ونه کړي هغه ګناهکاره دی او لمونځ یې نه دی صحیح دریمه مسئله هغه صورت چې په اول رکعات کې ویل سوی دی که په دوهم رکعات کې هغه صورت وویل سي پروا نه لري خو بې له ضرورته باید دا کار ونه سي څلورمه مسئله د لمانځه په رکعتو کې باید قرآن مجید په هغه ترتیب سره وویل سي کوم چې په قرآن مجید کې نوشته سوی دی یعنی د شروع څخه د آخر و طرف ته مثلا په اول رکعات کې د الم تره کیف صورت وویل سي په دوهم رکعات کې به تر دغه وروسته د وروسته صورتو څخه یو صورت وایه.